الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا زما عزت مندو مشرانو ورونو سوچنو بجواندے بڑا باندے بینی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زما عزت مندو در رب العالمین شکر ادا کو پدی خبر باندے چا اللہ سبحانہ وتعالی من تاسو دی وزیب عبادت توفیق را کر اور رب العالمین من تاسو دی خدا عبادت خانہ کی آئے وزیب رب العالمین دی ہمیشہ من تاسو دی توفیق دی خلی بندگی را کی کم کسان چی مریضان بھی نشی کولے مساجد و تلاش رب العالمین اغیتم صحت مندی و تاوانی ورکی زما عزت مندو څنګه چې تیره جمعه من د اولاد د تربیت په باره کې وضاحت کړی وو نن به انشاء الله تعالی یو بلې موضوع طرف ته راشو چې هغې ته ویل کېږي په تقدیر باندې ایمان تقدیر یا قسمت په هغې باندې ایمان زما عزتمندو زموږ استاسو د ایمانیاتو نه یو دا دی چې اگر مؤمن بهی باقی معنی ایمان لرد دا لازم و ضروری او فرض دی اگر سی شرعه اگر تقدیر دی قسمت دی به تقدیر معنی ایمان لرد دا فرض دی او لازم دی به تقدیر نه انکار کول دا دا غیر مسلم و طریقه دا او دا تقدیر نه انکار کول دا کفر دی به تقدیر چطا ویلی کیگی تقدیر پلو غاک کی ویلی کیگی یو سیز اندازه کول یوسیس د مخکره اندازه کول د تقدیر ویل کیږي الله سبحانه وتعالی فرمایي ذلک تقدیر العزیز العلیم او په اصطلاح کې تقدیر څه ویل کیږي په اصطلاح کې تقدیر دې ویل کیږي چې علم الله المکتوب علم د الله په ټول اشیاء باندې مخکې د وجود د هغې نه اشیاء لا پیدا شوی نو شیان لا پیدا شوی نو چې رب العالمین په هغې باندې خبر او په هغې باندې د رب العالمین پوهه وه او بیا الله سبحانه وتعالی دا خپله پوهه او رب العالمین دا پوهه او دا علم بیا په کتاب کې ولیکه په لوح محفوظ کې یو لوی کتاب دی د رب العالمین سره دی الله سبحانه وتعالی پکې دا تمام اشیاء پکې نوشته کړل دې ته تقدیر ویل کیږي په اصطلاحي معنا ده تدبیر کیږي په دې آیات باندې چې الله سبحانه وتعالی فرمایي کل فی کتاب مبین تمام اشیاء الله سبحانه وتعالی په کتاب مبین کې را جمع کړي دي هغه کتاب چې الله سبحانه وتعالی سره دی په هغې کې را تمام اشیاء الله سبحانه وتعالی را جمع کړي دي امام احمد رحمه الله نه چا سوال وکړه چې تقدیر څه ته ویلی کیږي هغه ورته وویل علم الله دا الله علم د رب العالمین د خپل علم نوشته کړی دی علم الله دا الله علم دی رب العالمین د خپل علم نوشته کړی دی دې ته تقدیر ویلی کیږي بل تقدیر مرتبې دي یو څو مرتبې دي څلور مرتبې دي دا ورته یو پر امپاکت ته مې توجه شو تلاوت مې دغه نه پسو کړو توجه وکړي دا موضوع ډېره مهمه موضوع ده او ډېره اهمه موضوع ده په تقدیر باندې ایمان لرل په دې کې ډېر سوالونه مسلمانان ته دي وخت کې داسې کار وکړي توجه نه کار واخلي لکه توجه وکړي نو بیا نو څلور مرتبې دي تقدیر څو مرتبې دي څلور مرتبې یو مرتبه چې کله دغه مرتبه رایوزی شي
نحوی ته به تخبیر مسله ویل کیږي او دغه مرتبه پیژندل ضروري دي. اول مرتبه به تخبیر دا ده علمه سبحانه وتعالى بالاشياء قبل وجودها. علم رب العالمين ده الله سبحانه وتعالى فتمام اشياء باني مخ كده غير بيدايشنا. الله سبحانه وتعالى اسماننا او دازمك لا نوي پیدا کړي بلکې حديث کې راځي چې د اسمانونو او د ځمکو د تخلیق نه قبل یعنی 50000 کاله مخکې رب العالمين دا تمام اشیاء نمیشته کړی. د اسمانونو د اسمانونو د ځمکو د پیدایش نه 50000 کاله وړاندې رب العالمين دا تمام اشیاء نمیشته کړی. دا د رب العالمين په علم کې رب العالمين هغه څه چې د رب العالمين په علم کې هغه الله سبحانه وتعالى ولیکل. كتب الله مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض 50,000 سنة. حديث كم نسيدي چه الله سبحانه وتعالى دا اسمانونو دا نزلوك دا بيدايشنا 50,000 سنة وران دير العالمين دا تمام عشاء ولي قلو نمشتے قلو دا دي اسمانو دا نزلوك دا بيدايشنا وران دير العالمين نوشي دا رب العالمين ولي قلو نو دا اول مرتبه شو. اول مرتبه تقدیر سی شنا علمه علم دا الله سبحانه وتعالى فتمام اشیاء باندې دا اول مرتبه. دویم مرتبه بیا دا علم دارا دا تقدیر دارا كتبته لذلك دا تمام اشیاء لیکل تمام شیونه الله سبحانه وتعالى په تقدیر کې لیکلي دي او ب دا تمام شیان الله سبحانه وتعالى هر خبره به کوازمه شوې ده في كتاب كله في كتاب مبين. أرى خبرة بك الله سبحانه وتعالى واضحة كده دا جدا كارونا با قدي طريقة ما نواقي كيدي. مثلا عبد الله يا عبد الرحمن دا با پا أروپا كي پا هالب كي پا امستردم كي دا با پیدا كيدي دست بشكل صورت بي او دا با عملون بي او پا فلاني تعرف بي ودا وفات كيدي. دا در العالمين تردي معلومات دي و الله سبحانه وتعالى در عزت بكتاب كي لكيدي. الله سبحانه وتعالى خالق ده دي مخلوق مبارك رب العالمين قبل علم لكل دي ده مخلوق مبارك الله سبحانه وتعالى ده قبل علم لكل دي كي تصوب من كرمي أو تصوب إيمان لري ده تمام عشاء لكل شمي ندوهم مرتبة تقدير ده ده كي رب العالمين لكل دي كتب الله كتبته لذلك ده كل شيء الله لكل دي دريم مرتبة تقدير سيشن عقد هذا چه قصره بذلك پاہی بند بے قصره کول یو سیز اللہ سبحانه وتعالی پا علم کرے بے اللہ سبحانه وتعالی لکلے دے وسکرش پاہی بند وخرش اللہ سبحانه وتعالی دے انسان کو بارک چو مقرر کری دی او پاہی بندی وس اغوخ را دے اچھا چھر بیالمین لکلی و مقرر کری و پاہی بندی اغوخ را دے ندن وقت کی اللہ سبحانه وتعالی دے انسان دے تو برابر کری دے کارتا دا انسان تورور سوی الله سبحانه وتعالى دې انسان په اړه کې رزق لیکلی دی یا په فلاني ځای کې د هغه مرګ لیکلی دی نو الله سبحانه وتعالى د مخکې نه هغه ته اسباب برابر کړي دغه انسان ورته ورسوي د دغه ځای ته به د انسان څه حاجت هم نه وي دتلو الله سبحانه وتعالى به ورته حاجت مې پیدا کړي هلته به یې ورسوي حاجت به ورته رب العالمین پیدا کړي دغه ځای ته به یې ورسوي جعل الله الیه حاجة الله به ورته حاجت د خپل حاجت به هغه ځای ته ورسوي دا انسان چې کله به هلته ورسېږي نو الله سبحانه وتعالى بده باندې فیصله وکړي او دا روح تینه واخلي انسانان ډېر پلانونه ځان سره جوړ کړي چې دا کار به کوم هغه کار به وکړم دا کار به وکړم هغه کار به وکړم ډېر پلانونه ځان سره جوړ کړي لیکن هغه شان نه وي ځکه چې په تقدیر کې نور څه وي تقدیر کې نور شان لیکل شوی وي او دا ټول بلا د انسان به ګډ وډ شي په تقدیر کې بل شی لیکل شوی وي انسان کوشش کوي چې د فلاني مقصد ته ورسېږم دا فلانة مقصد حاصل كمان لكن الله سبحانه وتعالى دا غدا فرح أسباب ما يصير نبي نا غدا ولا رسيجي الله سبحانه وتعالى دا سي تميز ذات دي هر إنسان بل كده حق مخلوق دا فارك الله سبحانه وتعالى سلي كري دي وطينة مشتكري دي أو بكم مقام كده بكم زيك دي نداخ دا مخلوق بحق ولا رسيجي دا سي أسباب دا الله سبحانه وتعالى ما يصير بي كده إنسان پا وهم أو دمان كبه نبي د انسان په فکر کې باندې وي الله رب عزت دې انسان د غزاد رښتو هیڅ قسم حاجت نه وي الله به حاجت برابر کې د انسان به سال تلاش
رب العالمين قران عظيم الشان كي فرمي لبرض الذين كتب عليهم القتل الى مضاجعهم كم زكت الانسان مرقي اخذت الانسان قبل ان نرسي اضرور بحق ورزي كم زكت استان فرق لكن الشرعي اخذت الانسان قبل ان نرسي دا رب العالمين طاقت دي قدرت دي لذين هيت انسان دا غير خارجي دي لشي انسان دا غير وطل لشي الله سبحانه وتعالى پر تمام شزون من قادر دي او سنگ چواری ها غشانی کئی رب العالمین چلی وشیز اراده او کرده حت من بها غشان کیگی اللہ ستاد پارا پا کم زیکی رزق مقرر کرده پا کم زیکی ستاد پارا مرد مرد مقرر کرده نو حت من بما غشان تکیج فعال لما یرید اللہ سبحانه و تعالی حغط سکا بیچی رس اراده او کری فعال لما یرید اگر شیان کمی چی ده حقی اراده او کری لدا دریم مرتبش قضاه بذلك فعليه أن يفي سلك ولد دريم مرتبر تقدير تشرع الغدالة مشيته بذلك بهار كار كده الله سبحانه وتعالى إرادي داد تقدير لكل دا هم دا الله في إرادة بني بفر تقدير بني في سلك ولد دا هم دا رب العالمين في إرادة بني نو هر كار كده الله سبحانه وتعالى إرادة شامل حال نمي هيتس يوشه نشكيره هر کار کرد رب العالمین اراده شامل حال نمی هیچ یو شی نشی کیدلی الله سبحانه و تعالی غیر اختیاری کارونه نکوي بلکې هر څه هغه په اختیار کې دا څو مرتبه شوي څلور دا څلور مرتبه شوي اوله مرتبه علم د الله په تمام اشیاء باندې در تقدیر اوله مرتبه دویم مرتبه در تقدیر په هغه باندې هغه به لیکل لا تمام اشیاء دریم مرتبه در تقدیر څه شنه هغه بل هغه مبارک په سره کوي او څلورمه مرتبه ده تقدیر دارا چې بیا د یو ټولو کارونو باره کې اراده د یو ټولو خبرو کې بیا د رب العالمین مشیت او اراده نو الله سبحانه وتعالی تاسو فکر وکړئ اولاد اوس د اولاد لپاره سبب څه شی دی نکاح کول واده کول د جنت لپاره اسباب څه شی دی هغه ایمان لرل نیک عمل کول د جهنم لپاره اسباب څه شی دی هغه کفر معصیت او نافرمانی کول در جهنم اسباب دي د ټول شیانو لپاره الله سبحانه وتعالى اسباب مقرر کړي دي او به الله سبحانه وتعالى موږ تاسو ته امر کړی چې دغه اسباب تلاش کړئ دا په تقدیر کې الله لیکلي دي چې دغه اسباب تلاش کړئ که هغه روغ صحت دی که هغه مرضوې دی که هغه مصیبتونه دي که هغه مالداري ده که هغه خوشحالي ده او که هغه فقر دی د ټول شیانو لپاره الله سبحانه وتعالى اسباب مقرر کړي دي او موږ تاسو ته د هغې امر کړی چې دغه اسباب تلاش کړئ الله سبحانه وتعالى فرمای ما په تقدیر کې دالي کلی چې تاسو د اسباب تلاش کړئ انت امر کړی دی خبرې یو صحابي دی یعمر بن ابي خزیمه د ابو خزیمه رضی الله عنه پلار دی هغه وی ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نو سوال وکړ چې یا رسول الله رقن نستقر ارأيت رقن نستقرها یا رسول الله من چې کله مریضان شنو په ځان باندې دم کو رقیه کو نسترقیها یا رسول الله من په ځان باندې دم کو رقیه کو په ځان باندې کله چې مریض شو ودواء نتداوى به او کله چې من مریضان شو دارو کو علاج کو او یا رسول الله وتقاتلنا نتقيا او من غل خپل ځان د پاره ځان سره اصلي هم ګرځو سلام ګرځو د خپل ځان د حفاظت لپاره نو یا رسول الله دا غل دې سوال مقصد دا لري چې یا رسول الله نن الله سبحانه وتعالى زما د پاره مرض دې کړی دی چې کله مې سکیږي نه جوړه کیږي با نو به ولې موږ دغه دم کو ولې موږ به دا دارو کو علاج کړو چې په تقدیر کې دا اول ملي کړی شوی دی او یا رسول الله چې الله سبحانه وتعالى ما ته مرګ لیکلی دی نو بیا ولې من اصل حل در زود است هیله بر بزن من حفاظت کو اس عمر کی گما اپ بچا تا مرگ نی وی لیکن شری نی بدی شان تو ضرورت تر چ مگر شان استعمال ہو دا سوال دا هر چا په ذهن کې راځي دا هر چا په ذهن کې دا سوال وي ان شاء الله کله موضوع ته تاسو متوجه شئ نو دا سوال به تاسو لپاره حل شي نو ورته ویل رسول الله صلی الله علیه وسلم دو فرمایل فقال هي قدر الله دا الله تقدیر دې دا اسباب تراش کوي اسباب دا په تقدیر کې لیکل شوی دي چې دا اسباب تلاش کول دي بل مثال واره عمر بن خطاب رضی الله عنه شام ته روان دي شام ته زید يهود سره او څه فیصله ده هغه باندې روان دي خبر ورته وشو چې په شام کې یو منطقه د مسجد اقصا سره پاکي چې هغه ته جابیه و جابیه منطقه
او په هغه کې تعاون ګټ شوی دی، تعاون پکې خپور شوی دی. نو مره دی نه موږ چې کله خبر شو نو د خپل دوستان یې راجمع کړل، ورته وویلې ویلې مشوره به وکړو چې څنګه وکړو. که هلته موږ لاړ شو نو بیا خو هلته اوبه تعاون خپور شوی دی، تعاون دی کار ته موږ لاړ شو او که نهشو دا فیصله پاتې کېږي. دوستانو سره مشوره کوله، یو صحابي راپاڅېده او اعتراض شاندې وکړو. وی ویلې چې اتفر من قدر الله يا امير المؤمنين. ايه امير المؤمنين تدع الله را تقديرنا في راهك، دع الله را تقديرنا تخطي، دع الله را تقديرنا من دوهي. او دا صحابي عبيدة بن جراح رضي الله تعالى عنه، عبيدة بن جراح رضي الله تعالى عنه دا صحابي اغدى اعتراض. عمر بن خطاب رضي الله تعالى عنه وتوفر ما يلو ولو غيرك قال وكرتانا بل كذا خبره كرتانا ما زي بل كذا خبره داسي كره وي لجعلته نكالا ما بعد سزا وركنا يا بدي خبره مني قلت يوم مشر كسي تا تموت نشو لي. عمر بن الخطاب رضي الله عنه هو طويل شنا فر من قدر الله الى قدر الله. من ده الله تقدير ده الله تقدير طرف رواني، من ده الله تقدير ما ده الله تقدير طرف رواني، من ده الله تقدير ده طرفنا فرار نکو بلکه دا اللہ تقدیر طرف سروائیو فی تقدیر که خدا هم لیکلی شوی دی که دا کسان حل تلار نو مرس که بمو تلاشی مرس بمونی سی او که دا خلق چرتا پاتی شی او واپش شی نو دا خلق بدا که مرس نبچ شی دا پا تقدیر که لیکلی شوی دی اسباب پا تقدیر که لیکلی شوی دی دا پا تقدیر که شتره چی دا حلاکت دا اسباب و نزان وساتا پی تقدیر که دا لیکلی شوی دی دا حلاکت دا اسباب و نزان وساتا وس چې ته ځان د هلاکت د اسبابو نه ساتې نو الله سبحانه وتعالی به تا بچه کوي. چې ته د هلاکت د اسبابو نه ځان نه ساتې نو الله سبحانه وتعالی به تا نه بچه کوي. نو اسباب استعمالول دا په شرع کې شته دی، که هغه دم دی، که هغه دارو دی، او که هغه پرهیز کول دي. دا تمام اشیا د اسباب ترلاسه کول دا شته دی. اصحاب کرامو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د تقدیر په مسله کې زیات سوالونه کړي. اصحاب کرام یو ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم سوال وکړ، یا رسول الله وکړه چې رب العالمین زموږ په باره کې د مخکې نه دا لیکلي دي چې دا جنتي او دا جهنمي. یا رسول الله به موږ دا نیک اعمال ولې کوو؟ نیک اعمال د څه لپاره کوو؟ چې زما په باره کې لیکلي چې دا جنتي دی نو نیک اعمال به د څه لپاره؟ او که زما په باره کې لیکلي چې دا جهنمي دی نو بیا د جهنم نه بچ کېدو لپاره دا کوشش ولې کوو؟ دا سوال اصحاب کرام وکړل. در هر چا په ذهن کې دا سوال راځي. رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لنا بها غير مختلف جوابنا وركل يوم جواب هذه كذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم تو فرمل التقدير بالاسباب تقدير باسباب وبان لي اسباب بتراشي بتقدير كاسباب شتا او دي مثال شيء غير وكسد اغا نكاح نكبي وعد نكبي او دا فكر كي او دا واي تي بس الله سبحانه وتعالى زما بتقدير كي مات اولاد يتلم اولاد ولا لاكي او بتقدير كي الله اولاد مين يكره نو بس اولاد به تقدیر کې نه الله بنې نه کړي نو اوس دا هغه اسباب نه تلاش کوي او الله تقدیر ته ناست دی نو دا انسان به شارع او عام خلق دا خپل فطرت او دا خپل عقل به دا انسان ملامت کوي چې ته بیا ناپوه انسان یې اسباب نه تلاش کوي او دا خبره کوي چې الله زما په تقدیر کې اولاد نه کړم نو اولاد به راکړي او که اولاد مې په تقدیر کې نه وي نو به نو ته اسباب تلاش کړه نو صحابه کرام چې کله دا واورېدل چی تقدیر بالاسباب تقدیر بالاسباب باندې دی نو ډیر خوشاله شو هی ویل چې جنت اسباب خو به معلوم دی غنی کامل دی هغه اسامه کرام نور زمنګ لا کوشش نورم زیات شو موږ به نورم دا کوشش زیات کړو ځکه چې الله سبحانه وتعالى د هر سره لپاره اسباب مقرر کړی دي او د جنت لپاره اسباب څه شي دي هغه ایمان دی عمل صالح دی او د الله سبحانه وتعالى بندگی کول دي دا اسباب دي تلاش کړل دا اسباب دي اختیار کړل دا مقصد ته ورسېږي دا مقصد به حاصل کړي بیز مای زمون دو دا تقدیر چې الله سبحانه وتعالى لیکلی دی کې هیڅ قسم ظلم نشته په تقدیر کې هیڅ قسم ظلم نشته لري په دا خبره په ذهن کې کېروي دا الله سبحانه وتعالى درې صفات دي عدل احسان ظلم عدل احسان او ظلم دوه صفاتونه ته ویل کېږي صفات وجودي دا دوه صفاتونه دي ته صفات وجودي ویل کېږي الله سبحانه وتعالى د خپل بندګانو سره احسان کوي الله سبحانه وتعالى دي كل بندي كانوا سرق عادل كمي ده صفتي وجودي يو صفتي وصفتي عدمي ملكيكي
هغه صفت ادمي دا چې الله سبحانه وتعالى بالکل ابدا ظلم نه کوي. د دې نه خاطر جمع وسه الله سبحانه وتعالى عدما ابدا هیڅکله الله سبحانه وتعالى په چا باندې ظلم نه کوي. د دې نه خاطر جمع وسه الله سبحانه وتعالى فرمای وما الله يريد ظلما للعالمين. الله سبحانه وتعالى اراده نه لري چې په خپل بندگان باندې ظلم وکړي. نه ظلم کوي او نه به ظلم وکړي او نه به ظلم اراده لري. او په دې کې الله سبحانه وتعالى ډېره مبالغه کړې ده چې وما ربك بظلام للعبيد ولا يظلم ربك احدا. الله سبحانه وتعالى ډېره مبالغه په دې خبره باندې کړې ده چې رب العالمين د خپل بندگانو سره ظلم نه کوي زیاتې نه کوي بلکه فورت اشرف الله سبحانه وتعالى او فرمایي چې فل يوم لا تظلم شيئا. نن ورځ په تاسو باندې هیڅ قسم ظلم په تاسو باندې نشي. په ورځ د محشر به الله سبحانه وتعالى او فرمایي فل يوم لا تظلم شيئا. نن ورځ په تاسو باندې هیڅ قسم ظلم نشي. فلا يخاف ظلما ولا هزما. هیڅ قسم ظلم په تاسو باندې نشي. نو الله سبحانه وتعالى د خپل بندگانو سره احسان کوي. الله سبحانه وتعالى د خپل بندگانو سره عدل کوي. خو دا عدل الله سبحانه وتعالى کله کله کوي ځکه چې رب العالمین کله د بندگانو سره عدل وکړي د هغې د عملونو مطابق الله سبحانه وتعالى د بنده سره عدل وکړي او د هغه د عملونه د وزن په اعتبار شي نو دا انسان به هلاکت کې واقع شي. الله سبحانه وتعالى د هر بنده سره کله کله عدل کوي او احسان الله سبحانه وتعالى هر وخت د بندگانو سره کوي. د رب العالمین بشمیر احسانات د بندگانو باندې کله کله د بنده سره عدل وکړي په دنیا کې لږ سزا ورکړي ځکه د عملونو مطابق الله سبحانه وتعالى د انسان سره عدل وکړي نو هر انسان به هلاکت کې واقع شي. نو الله سبحانه وتعالى چې راته تقدیر د مخکې نه لیکلی په دې کې څه ظلم نشته لري بلکې په دې کې ډېرې فائدې دي. بشمیره فوائد دي په دې کې بشمیره فوائد چې الله سبحانه وتعالى د مخکې نه دا تقدیر د انسان لیکلی دی ظلم پکې نشته او بشمیره فوائد دي. یو څو فائدې زر زر او مختصر ذکر کوم. یو فائده په تقدیر کې دا ده یو فائده چې انسان په زړه کې د رب العالمین لپاره عظمت را پیدا شي چې دا څومره لوی رب دی چې هر څه تمام اشیاء رب العالمین د مخکې نه الله سبحانه وتعالى ته معلوم وو. الله سبحانه وتعالى به په دې باندې طاقت او قدرت لري چې هغه ولیکل به په هغه کې د الله سبحانه وتعالى مشیت او اراده به الله سبحانه وتعالى په دې تمام شان باندې قادر دي چې وګوري هغه شان کوي او به الله سبحانه وتعالى هغه انجام تر سوال هغه کار انجام تر سوال په دې انسان په دې ځکه د الله لپاره عظمت را پیدا شي څومره لوی رب دی. کل یوم هو فی شان. الله سبحانه وتعالى هر ورځ په دې کارونه هر ورځ دا کارونه کوي. هر ورځ الله سبحانه وتعالى په دې کارونه کې دی. دا دنیا د انسان چروان دی یدبر امره. د دې تدبیر الله سبحانه وتعالى کوي. د عرش نه واخله اسمانونه او ځمکې د تخت سراب پورې چې څومره کارونه دي او څومره شیان دي زموږ او ستاسو ذهن هغې ته نه رسېږي. دا ټول شیان الله سبحانه وتعالى په تدبیر باندې کېږي. نه الله سبحانه وتعالى ستړی کېږي او نه هغه ته تکلیف رسېږي. نه اوله فایده د تقدیر دا ده چې انسان په دې زړه کې د الله لپاره عظمت را پیدا شي چې دا څومره قوي ذات دی. دویمه فایده په دې تقدیر کې دا ده چې هغه انسان هر وخت فکر ونوي په ویره کې وي په خوف کې وي چې زما اخري انجام به څنګه وي زما اخره خاتمه به څنګه کېږي زما اخره خاتمه به په نیکو اعمالو سره تېره شي تېره شي او په بدو اعمالو سره به تېره شي. انسان همېشه دې باره کې فکر ونوي. مؤمن بنده هر وخت په دې خوف او په دې ویره کې وي او په دې خوف او په دې ویره کې یو فایده دا ده چې انسان په دې خپلو نیکو اعمالو باندې به تکبر نه کوي. په دې خپلو نیکو اعمالو باندې انسان فخر نه کوي. دا خپل نیک اعمالو ته به کم ښکاره کېږي ځکه د انجام معلومات نشته لري د اخر خاتمه معلومات نشته لري چې اخر خاتمه به څنګه تیریږي. نو هر انسان دا دعا کوي چې یا الله زما اخر خاتمه ښه کړي اخر خاتمه به څنګه وي. نو دویمه فایده په تقدیر کې دا ده چې انسان د دې اخر خاتمه په باره کې فکر وکړي چې تقدیر کې به زما اخر خاتمه څنګه لیکل شوې. نو انسان د خپلې خاتمه اخر خاتمه په باره کې فکر وکړي. دویمه فایده په کې ده. دریمه فایده په تقدیر کې دا ده چې هغه د چا ګماني نه کوي چې فلانه دا فلانی خلق دا جهنمین دی فلانی سره دا جهنمی دی دا گمان بنا کوي بلکه دا هر چا پا باره که بخوب گمان کوي ولو که هاگو گناهون که ببتلا که رو گناه کوي نو تبا پیم دا هاگو پا باره که خوب گمان ساتی او دا فکر بکوی چه شاید
کیدی شي چې په اخره کې د دې انسان اخره خاتمه خوشي کیدی شي چې اخره کې د دې انسان په دردر کې اخره خاتمه د دخلي کې نیوي نو ته به مبارک دې بدګماني وکې لوی لوی کافران لوی لوی ظالمان لوی لوی مشرکان الله سبحانه وتعالى د اخره خاتمه د هغې خلکو نه الله ورته جنت نصیب کړ نو ته به د چا باره کې د کفر فتوه نه ورکې چې دا جهنمي دی او دا اخره خاتمه ده د صحابه ده او دا الله سبحانه وتعالى نه بخي بشش کوي نه دا الفاظ استعمالول دا الله سبحانه وتعالى ته خوښ نه دي الله سبحانه وتعالى په داسې الفاظ باندې خفه کیږي فلان فی النار فلانی جهنمي دی ته د هغه د عاقبت نه څه معلومې تا ته هغې د هغه اخري انجام تا ته څه معلوم دی چې هغه اخره خاتمه څنګه ده په تقدیر کې د هغه دپاره څه لیکلی شوي دي چا باره کې به دا ګمان نه کړي ښه ګمان به کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا حدیث په سنن امام ابو داود رحمه الله راوړی دی او په باب د فی نهی عن البغی ابو هریره رضی الله تعالی عنه د دې حدیث راوی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي په بني اسرائیل کې دوه کسان دي دا یو کس چې دلته ځینې کسان دا بل کس چې دا ګناهګار دا ګناهګار په دې ګناهونو کې اندسې دا ګناهونه کوي دا نیک انسان پسې ورځ ورغله ورته ویلې چې دا ګناهونه نور مه کوه اخیر دې ګناه نه ملک نو سبا ورپسې بیا ورغی چې بیا وکتل بیا په هغه په دې ګناه کې مبتلا دی بیا ورته ویلې چې دا ګناه مه کوه دې ګناه نه ملک نو په درېیم ورځ چې بیا ورغی درېیم کله چې ولیده هغه بیا په دې ګناه کې مبتلا دی او ده بیا منه کړ نو دې نیک انسان نه غصه ورغله او په دې غصه کې داسې ویلې چې والله لا یغفر الله لك الله سبحانه وتعالى قسم په الله چې الله سبحانه وتعالى به تاسو بخښش کړي چې الله به تاسو بخښي قسم یې وکړ ویلې چې الله به تاسو نه بخښي او الله به تاسو بخښش کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وای دا دوانه چې کله وفات شو الله سبحانه وتعالى خپل ځان ته پیش کړ وای هغه کس چې هغه په ګناهګار الله سبحانه وتعالى هغه ته وفرمایل چې زما پر رحمت باندې جنت ته داخل شه زما پر رحمت باندې جنت داخل شه او هغه کوم کس چې قسم کړو په دې خبره باندې چې والله لا یغفر الله لك زما دې قسم په الله چې الله تعالی نه بخښي بخښش ته الله نه کوي الله سبحانه وتعالى هغه ته وفرمایل چې ته زما پر رحمت باندې څنګه پابندي لګې ته زما پر رحمت باندې څنګه پابندي کوي ته لا دا اختیار چا درکړی دی چې ته زما رحمت ستا لاس کې دی زما مغفرت ستا لاس کې دی چې ته یو کس ته وایې چې قسم په الله په هغې باندې قسم کې چې الله تعالی نه بخښي او تاته الله سبحانه وتعالى بخښش نه کوي تعالى دا اختیار چا درکړی دی الله سبحانه وتعالى ورته وفرمایل ما ستا عملونه برباد کړل او جهنم ته داخل شه عملونه مې درنه برباد کړل او جهنم ته داخل شه د چا په باره کې به بدګماني نه کوئ چا په باره کې به دا نه وي الله سبحانه وتعالى باندې به دا پابندي نه کوي چې فلانی جهنمي دی او فلانی جهنمي نه دی دا د رب العالمین کار دی چې څوک جهنمي دی او څوک جهنمي نه دی او څوک جنتي دی چا په باره کې به دا ګمان نه کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ویو یو انیک عمل چې الله قبول کړ نو اخر خاتمه به الله خسته اخر خاتمه به خو وي دا څومره د خوش خبرې حدیث دی چې د الله پیغمبر فرمایي یو نیک عمل چې الله سبحانه وتعالى په مسلمانۍ کې د الله قبول کړي نو اخر خاتمه به خو وي نو درې مو فائدې په تقدیر کې لاره چې بچا باندې به بدګماني نه کوي ځکه تا ته چې اخر خاتمه نه ده معلومه چې الله سبحانه وتعالى د دې انسان په اخر خاتمه کې څه لیکلي دي په تقدیر څلورمه او د اخري فائدې دا ده چې الله سبحانه وتعالى قران کې نشان کې فرمایي وإذا تقدير ما لدي دفارة مخكي لويك لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم وإذا تقدير ما مخكي لدي دفارة لويك ككم يو شيء دتانا فوتشي يو سيز دتانا لاشي ودتانا فوتشي أو بتابا أن يو مصيبت راشي نتوى بير نخفكيني دكم إنسان چه بتقدير باني إيمان لي فهذا أن يو مصيبت راشي تكليف راشي نابد دمرا نخفكيني فطرتن انسان خپکیږي خو دومره زیات نه خپکیږي کوم کس کوم خلک چې تقدیر نه منکر وي هغه انسان هغه ډیر پریشان وي په وخت مصیبت سخت پریشان وي چې دا مصیبت الله سبحانه وتعالی ولې په ما باندې راوسته دی دا مصیبت په ما باندې څنګه راغی دومره دې مصیبت په وخت کې پریشان شي چې مریض شي او بې دوا خوري او یا دومره دې مصیبت په وخت کې پریشان شي چې هغه به خودکشي وکړي د غم او د مصیبت د وجه نه وجه دا چې تقدیر باندې ایمان نه او کله چې چا په تقدیر باندې ایمان وي نو هغه ځان له تسلی ورکوي په دې خبره باندې چې الله سبحانه وتعالى دا زما لپاره په تقدیر کې لیکلی وي
او نور اسباب سره نور اسباب به تلاش کما د دې مصیبت نه بخلاص شمه. کوم انسان چې په تقدیر باندې ایمان لري هغه ته د مصیبت به اسانی کی مصیبت چې وتراشي د مصیبت په ډیر اسانه شي. هغه انسان چې په تقدیر باندې ایمان لري دویمه فائده الله قرآن کې دا ذکر کړی ده ولا تفرحوا بما آتاكم. الله د الله روغ صحت درکړی الله سبحانه وتعالی د الله مال درکړی دی رب العالمین د الله نعمت درکړی دی د څه شي الله د ذهني طاقت در الله درکړی دی بدني طاقت در الله درکړی دی نو داسې به نه وایي چې دا زما تجربه ده دا زما پوهه ده زه ډېر پوه انسان یم زه ډېر تجربه کار انسان یم زما د پوهې نه دا شوي دي بلکې په دې باندې به ایمان وي چې دا الله سبحانه وتعالی ماته په تقدیر کې لیکلی وو که ما سره ذهني طاقت نه وي که ما سره بدني طاقت نه وي نو دا شیان به ما څنګه حاصل کړي وو. دا خو رب العالمین ما له دې شیانو طاقت راکړی چې ما دا نعمت حاصل کړی دی. الله سبحانه وتعالى بيخبر ما عند عمل كوري توفيق راكي تاصل هم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. يو دعا بوكو جزمون وصاصو وقران مهور حجي سيد عبد الغفور رازقي دد يو فامي دد ميرمن خرياكي بيشارة صورة زولان دي پاکستان كي ملي اردو كيو او بيشارة دا ظالمان دا طرفنا پشادت بانده رسي دا لده دعا بوكو او ظالمان دعا بوكو چرب العالمين دد خلاك وطبعك نبي خداس زوانان خستا خستا زوانان چاغیر دی وطن دی دفاع لپاره د دې ملک هر قسمه قربانی ورکړي د دې دا وینم ان شاء الله تعالی په دې وطن کې الله سبحانه وتعالى به رحمي راوړي.